په پاکستان کې د سیاسي صورتحال د وجینا په ټول پاکستان کې انټرنیټ ډیټا بند ده چې د هغه د وجینا فیسبوک پیجون والا ټویټر والا انستګرام والا کوم کسان چې دي څوک چلوي نو هغه ډیر خپه دي او وخت پیناوړي او ډیر خلک فیسبوک کوي او د فیسبوک سره شوق کوي او په هغه باندې وخت ناوړي او فیسبوک ورته کار نه کوي نو زه چې انشاءالله ژوندی ما داسې طریقې به تاسو ته زخیما نو د دې دپاره داسې څه وی پی این دی کوم یو وی پی این دی چې هغه را ډاونلوډ کوي نو بیا به فیسبوک انسټاګرام ټویټر کار کوي دا هم په ما دا وی پی این زه چې تاسو ته کوم یو وی پی این خیما دا ما په خپله هم را ډاونلوډ کړی دی او زه پې نیټ هر څه کوم نو ویډیو به د اخره پورې ګورئ او د خپلو ملګرو سره به یې مخکې ضرور شیر کوئ ځکه چې یو بل مسلمان ته خیر ورورسی نو دا زمونږ دپاره یوه ډیره غټه خبره ده نو راځئ ته زه سکرین طرف ته ځم ویډیو به د اخره پورې وګورئ نو په سکرین تاسو ته ټوله طریقه ښیم ګرانو کتونکو تاسو خو سکرین طرف ته رالئ سکرین طرف ته تاسو به خپل موبایل کې خپل پلی سټور ته لاړچئ چې تاسو کله پلی سټور اپن کړو نو تاسو به پرې سرچ کې ولیکئ سوپر وی پی این سوپر وی پی این دا دی په سرچ کې رالی تاسو چې دغه وی پی این آن کو رډاونلوډ کو ما اوس رډاونلوډ کړی دی انسټایل کړی مې دی نو زه به اوس په دې سې اپن وهم تاسو به په خپل موبایل کې ضرور رډاونلوډ کړئ نو دا دلته لیکي وای کنټینیو جاری تاسو ساتئ نو آو ایس مونږ جاری ساتو نو تاسو ته به داسې انټرپیس راشي او دې انټرپیس کې به د سر کې لیکلي سوپر وی پی این فرسټ وی پی این سلاینټ دا به ووښئ چې دا تاسو ووښو نو تاسو ته به اوس د دې نه به واپس لاړ شئ دا لاندې بټن به ووښئ نو دلته لیکلي کنیکټ کنیکټ به ووښئ نو ستاسو به اټومیټک کنیکټ شي دا کنیکټ ووښئ چې کنیکټ هم ووښو نو اوس به انشاءالله وشي نیټ کار نه کوي زما سره نیټ کار نه کوي خو تاسو به دغه کنیکټ ووښئ نو ایسته به مکمل ډایرکټ به کنیکټ شي ګرانو کتونکو تاسو دغه طریقه ولیده نو دغه طریقه د یو وی پی این سره وکئ دا د ما چې څنګه چلونه وکړه داسې چلونه ورسره وکئ او د خپل موبایل سره کنیکټ کړئ نو تاسو فیسبوک ستاسو انسټاګرام ستاسو ټویټر به اټومیټک کار شروع کړي او ویډیو مو که خوښ شوې ویډیو د خپلو ملګرو سره مخکې ضرور شیر کړئ او زموږ پیج هم لایک فالو کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ د ویډیو کتلو یو جهان مننه